را ته وایي چې ستاسو نوم څه دی؟ زما نوم تو رحمان دی جی. او تاسو د کوم ځای سوات کې؟ سوات کې جی دی جام په کارای باندې راځي جی بل په کارای طرف ته حاجي بابا روډ باندې مینوارک دی. دا موبایل لږ برګ ستاسو د مخ لږ پوره راوالي کنه. او دا سم مسئله ده ستاسو لږ پوره قصه راته وکړئ. ستاسو دا ویډیو ریکارډ کیږي دلته کنه؟ موبایل لگ بار چې تاسو پورا روانی مخکین تو گوری تاسو ډیر په خساره کې واچول شو ما د خلکو را باندې پیسې را وافتې جی جی. او تاسو یقین وکړئ چې لکه یو کس دی او بل راځي او سب کلی بول کوي ها واسه د جماعت نه راوته ما یو حالت راته ډېرې سپکې سپورې خبرې وکړې وې چې ستا مې شی نه دی پکا رسید زما پیسې ما نه راکا ها وسته مزدورای په صلاحیت او طاقت دې ختم دې چیرې مطلب دا دی هغه مې دې چیرې زما سوال کما ور بای کما نو هغه شی وس تاسو کوم کال کې دا کاروم نه دا قرضې په تاسو سمره دا څه د وجې راځي مطلب څه ټیکداري تاسو کوله ټیکداري دی ها هو سم نه قرضونه ور باندې سوړې دي دا کې من دو قرض را باندې ټوټل د 115000 سپټي کمو پېښ نه دا سعودي عرب دغه ریالونو کې دا حساب دی کنه پاکستاني داری آلو نه دیږي او پاکستان کې هلوګي دي 157000 دي کده سړي ها دا چې سوم ندي ټوټل دي نه پاکستاني سو جوړي دي ته نه هوجي تقریبا ستوبه مې 15 مطلب 70 71 ریال نه کلا ها دا سم دي جوړيږي هله کده نه بلای حساب کتاب جوړي نو مطلب استاسو چې کوم حساب کتاب دی د کار مار نشتا ویزا مې زم تاسو خراب را دسی را ویزا مې خراب شوی دی ها ها د تر د کورم څه پوزیشن نه راځي ته ما به ته کیږي نه کیږي سې حساب کتاب دی د کور کله کله چې کار هر چرته وا چوا جوړا مې ته وشي او چې دا کار ته یې ګرا به تم نه کیږي ها دا ستاسو دی مرګری وی چې په دې باندې 1 کروڑ روپۍ دی پاکستاني دا چې کوم مرګری دی موبایل نه چاري دا سې را پاکستانی یو کروڑ روپے دی 1,15,000 نو تقریبا دا غصه یوری گی چې کما بیش ها او دا د چا دی مطلب د عربیانو دی کنه د پاکستانیان دی یا کوم ملک ته چا دی مطلب څوک څوک دی پدې کې دا عربیانو خلګی ها او بلکې سجه د سعودیان سوین او غورا ته پریخي دی ها سعودیانو به پریخي دی خرچے ما په دې پیرا باندې دا هم کال شروع دی سوم کال ختم ختم کالم شروع دی چې نه راغلی پس او یې دغه وجه نه شي راتله دا دغه وجه نه کی خا خا او سعودي عرب کې کوم ځای کې تاسو سعودي عرب کې چې رب ته وای شمال غاړه کوم ځای ته وای لګیا وای جی اے رب حکیم جی ها رب ها خو تاسو د موبایل نمبر موبایل نمبر مرته وای دغه چې کوم نمبر دی سر زما د موبایل نمبر دی 015
کرونه او چار ایک دو ایک سات دا نمبر دست دا انی واتساپ وغیره سه پیشتا واتساپ خو پیشتا خو واتساپ زمان آگه که نیتا و داغه نینا خاک سر بانی خو دا سی انی مطلب رابطه بتاو سکیو دارک او جی خاز تاسو دا ویډیو مرکو مطلب اوس خپل خبرې مې سټاچ کما تاسو چې کوم نوم دی اډرس دی دار سبا لور کما او ان شاء الله نمبر ور پور کوم خپل کوشش وکړم بلا لسوان دشته د سعودي عرب کې مسافر چې سم دی یا نور داسې خلک چې نو ان شاء الله امید دی چې تاسو کار وشي به دعا کوي ان شاء الله موږ هم دلته کوشش کوو تاسو دا ویډیو ما ریکارډ لټوله دې سر به خپل خبرې تر نور هم ریکارډ کړم بس نمبر بیان ساته ان شاء الله امين امين خوشحاله مرگری سره نمبر ان ساته او ان شاء الله دا سړي رسپان دي چې تاسو د دې دغه خلاص نو بس نمبر زستا سور کوم په ویډیو دا تاسو هم ویل پکې ټیک دا ان شاء الله سبا برابر ته وکړه ټیک ټیک سږي دا کله سره وایم.